بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دمشكات المصابيح د شرح دا مبارکه سلسله د الله رب العزت په توفیق سره روانه وه. په دې کې موږ کتاب الجنایز شروع کړی و، د جنازې مسایل. هغې په اوله کې باب بیان شوی و چې د بیمار د تپوس کولو طریقه او اجر څه دی، او چې چا باندې مصیبت راشي او دی پکې صبر وکړي، الله به ورله څه ورکوي. بیا دویم باب موږ ذکر کړی و چې د مرګ ارمان کول څه حکم لري او د مرګ یادول. تیر شوي درس کې موږ باب شروع کړی و، بابو ما یقال عند من حضره الموت. باب په بیان د هغه څه کې چې هغه ویل پکار دي د هغه چا دپاره چې څوک حاضر شي هغه انسان ته چې په هغه باندې زنکدني. په بلې طریقې سره داسې ووایه چې هغه کوم کارونه دي چې هغه کول پکار دي د هغه انسان په خوا کې چې په هغه باندې زنکدني او د دنیا نه تلولی او مرګ ورته حاضر شي. ډېرې مسلې بیان شوي وي الحمدلله، ښه تفصیلا څه ویل پکار دي او چې کله ترې څه وځي بیا به څه کوې، او داسې ډېرې خبرې بیان شوي وي. آخرنه حدیث ته معاذ بن جبل رضی الله عنه بیان شو، من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه. د چا چې آخرنۍ خبره د دنیا نه لا اله الا الله وګرځي دی به جنت ته ځي. د دې حدیث سره چې کومې مسلې تعلق ساتي د هغې بیان شو، او په دې کې دغه لوی محدث او امام ابو زرعه الرازي رحمه الله دا غد خاتمی تذکرم شیوا چی پس طریقه بند اللہ غد دا کلمه نصیب کرده و دا غینا بعد حدیث تے وان معقل ابن یسار رضی اللہ عن قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده، اقرأوا سورة یاسین على موتاکم. تاسو کی چکم خلق مرکتن جدیشی او زنکدن پینو سورت یاسین لولی پاگوی باندی. دا حدیث امام احمد را وڑی، دا امام ابو داود، امام ابن ماجم را وڑی. دلتا دا موتاکم نموراد آغا خلق دی چی اگوی مرگ تا نجدی دی، لگا سنگ چی منسر مخ که حدیث تیرشو لقینو موتاکم، خپلو مڑو تا تلقین دا لا الہ الاللہ کوینو مڑی تا لا الہ الاللہ تلقین ولیک. مړی نه مراد هغه انسان چې لږ وخت کې د هغه نه مړی جوړېدونکی دی، په اعتبار د هغه څه چې په دره روان دي نو مړی ورته ووي. دغه شان دې حدیث کې هم دقه دي چې یو انسان مري او ساعت یې ورته ووله ده، نو وایي سورة یاسین پرې ولولئ. دا حدیث د محققینو علماو په نیز او د محدثینو په نیز دا کمزوری سندن سری دومره ده چې د بعضو سلفو نه نقل دي چې هغوی د زنکدن په وخت کې د سورة یاسین تلاوت کړی دی په نورو مسلمانانو باندې، چې په هغوی باندې به زنکدنو دوبي تلاوت کړی، د بعضو سلفو نه ثابت دي. نو بعض علما دا ویوي د سلفو د عمل چې را جمع کي او دا ضعیف حدیثونه، نو معنه دا شو چې عمل پرې روا دی. سندن مرفوع حدیث دی که نشتی سعی، یعنی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دا کارو که دا نشتی سعی حدیث دی که نشتی، کمزوری حدیثونه بکشتی. ها خود بازو سلفون ثابت تی. کبیل پرسو که ہوئی نو انشاءاللہ حرج ببکی نئی، و دا خبر یاد ساتی یوا چی ولی سورة یاسین ولی کی گی دیتی ام کی، نو جواب داری چی سورة یاسین کی دا آخرت تذکر دیرہ دا،
أو إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب الرحيم. نو دیزی که چی دا قسم آیتونه ووری چی جنت تذکره بکی دا اللہ نبا دی امید پیداش دا جهنم آیتونه دا اللہ نبا ویری مخ که منگ سر حدیث تیر شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غزوان پسی ورگی امر که دو چی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی سنگه حالات تی سنگه دی وی امیدم ساتم و یریگم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی چی پا دی مقام که ساو تو پا وقت که اللہ چاہتا دو خبری نصیب کی دا اللہ نا امید و دا اللہ نا یرا نو اللہ و لورکی آغا سا جرسا امید ساتی او پا امن کی ساتی دا آغا سن جرسا نیریگی نو سورت یاسین کی دا جنت تذکرم دا جہنم ام دا دقشن سورت یاسین کی پا دویم پیر در پاسی دو تذکرہ دا نو زکوی دا غٹیم کی ویل پکار دی بلا مسئلہ دی روایت کی داری چی سورت یاسین پا آغا چاول ولی چی پا غوی زن کدنی دا پکی نشتی چی قبر لزو بے سورت یاسین تلاوت پہ کوا اسے سڑے جوان دے دے سورت یاسین اوری او تداغ پا مخکل ولی نو بیام دا خبر عقل منی چی آگای دی آیتون نفائی داخلی ایمانی ڈیری گی امیدون دا اللہ نڈیری گی یری گی دا اللہ اسے سڑے دا خور دیری لان دی پروت تو سورت یاسین پہ تلولی دے سفائی دا نو دا نپا صحیح حدیث کیشتی او ندا دا سلف و طریقہ دا نداد دی سلور و امامانو نسابیت تی چی تا قبر لزاو آلتا سورت یاسین لولا پا مڑی باندی دی بارکی من گلت روایت دیر زیاد تی سوک سورت یاسین ہوئی نو دا مڑی نا قبر عذاب ختم شو بلکی طول مقبرین عذاب ختم شی دا طول من گلت روایت تی اکثر نو دا زمان پا دی علاقو کی چی دا خلق قبرونو لزی خصوصا دا زنانه والتا سورت یاسین تلاوت کی دا عمل بدعت تے بے دلیل کار دے بے دلیل قرآن دا دا جوندو دا پارا نازل شوئے دے چی جوندی تی فائدہ والی او زان پی پوکی نو تلاوتی نکی زان لے تلاوت نکی گورا نپی زان پوکی نی پا درس کی کینی نی ترجمہ و تفسیری زدکی نی یادی دا طول کارونا دا سیر تکڑی وچی انسان مر شد آگا با قبر بیا ولاری سورت یاسین وی ویتا تی فائدہ والا تا تیاد کا ویگو را تفسیری ہوا آگا لے قبر خواد ولاری مڑی تا وی او دا جی منگ مڑی تا اوبا ہو مڑی تا دا آگا عمال و سواب رسی چی آگا ثابت تی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دا آگا تذکیر با تفسیلن پا قبل ذکراشی چی آگا کم عمال چی تا دا قرآن بازی سوا ہے و بے مڑی تاو بخا دا عمل نیا ثابت تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناو نا دا سلف صالحینو پا مڑی باندی دیر مہینی دعا گانی واللہ وارا دا طولو نا فائدہ من شے چی مڑی لفائدہ ورکی دا گدا پارا دعا گانی وقت دا طولو نا فائدہ من او مڑی و تا انتہائی زورت لے آگا عمل دی بدتیانو پریخو دے نا دیرم با دا چا دا خلین واوری چی زمانگا غمڑی دی اللہ بخی خود دی بدعات و خرافات و لسم تکڑی سورت یاسین وایا سپاری خلکو لورکا قرآن ختمو کا دیگونا باندی کا ملیان راولا سور فاتحی ختمو کا سورت یاسین ختمو کا پا دی بدعات و خرافات و برن ختی و اللہ سوچت کا اللہ توجڑا و یا اللہ زمان دا مڑی او بخا دا غدر نکی کم عمل چی ثابت تی دا قرآن و دا حدیثنا دعاگانی غختہ واللہ قبلی و فائدتی ملوی آغا عمل اگر دو اشاعت غزار کرے او کم عمل چی ندے ثابت تا پیغمبرنا و دا سلف صالحینونا اگر لے زور ور کرے درشان دا فائدہ مغی ترالا ما تفسیر پا درس کی ذکر کرے چی دا سورت یاسین خپل خاص فضیلت گرے نیشتی یو حدیث کی رازی لکا سورت یاسین دا قرآن نزرہ دے دا سندن کمزور حدیث دے یاوی دا قرآن ناوی دا دام کمزور حدیث تے او سوک چی سورت یاسین و اللہ ولا حاجتون طول پورا کی دام کمزور حدیث تے او دا دی سورت یاسین دا ختمون دا طول بدعات تی سورت یاسین وایا تا سوک دا سورت یاسین تلاوت نمنا کی
خو خاص فضیلت نه دی ثابت چې هغې د لاسه دی پرې نورو صورتونو غوره شي. زمونږ په دې برصغیر علاقه کې دغه ملکونو کې خوشه دغه سورت یاسین لسم زور ورکړی او سورت الرحمن له او د دوانو په باره کې خاص فضیلت صحیح حدیث کې نه ثابت. بعضو سورت یاسین وړوکې غوندې کې راغستی دومره دی ګوتې امره داسې ټوغه کولې په قرآن پورې. بعضو علماو دا خبرې لیکلې او دا وړوکې قرآنونه چې دومره دومره دا وایي استهزا ده په قرآن پورې. نو چا دومره قرآن دومره سورت یاسین به راغستی بټوکې به یې کولې. هغه به اودسماتي ځي ته م وړي، هغه به د ډمتوب ځي ته م وړي، هغه به هر ځي ته وړي. وایي چې دې د لاسه په ما باندې غم او مصیبت نه راځي. قرآن دې دپاره خو نه دی چې ته به بټوکې ګرځوه. یا صرف د ګاډي پسې جوړې ږدي چې اکسیډنټ نه کېږي. هسې ټول هغه خپلې فائدې سوچ دی چې زه صرف په دنیا کې د مصیبت نه بچ شم. بس دا سوچ نشتی چې الله راضي شي یا آخرت دی یا قبر عذاب دی. صرف چې دنیا کې ما ته مصیبت را نه شي. بس ښځو ته به زه ټلیفون وکړي د سورت یاسین ختم وکړي وایي دا ختموی نشتی په شریعت کې. دارينا بعد حديثه عن عائشة رضي الله عنها. عائشة رضي الله عنها وي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مضعون رضي الله عنه وهو ميت. عثمان بن مضعون رضي الله عنه كلا وفات شو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم راغي وعثمان خلكو وهو يبكي أو پیغمبر صلى الله عليه وسلم جلل حتى سال دموع النبي صلى الله عليه وسلم على وجه عثمان. د پیغمبر صلی الله علیه و سلم مبارکی د عثمان رضی الله عنه په مخ باندې راتوی شو. د حدیث امام ترمذی، امام ابو داود، امام ابن ماجه راوړی. سندن داسې مضبوط روایت نه دی خو دا مسله د نورو حدیثونو نه ثابته ده. بنیادي مسله دلته راوړې ده د حدیث دې دپاره راوړی. دې نه بعد هم دغه شان حدیث دی چې د مړي ښکلول جایز دي. د مړي ښکلول دا جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه و سلم راغه عثمان ابن مضعون خلکو. عثمان ابن مضعون رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم سره ډیر نږدې انسان و. انتهایی نږدې و پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته. دغه یو چې دا و چې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم رضایي رور دی او دویمه دا چې دی په هغه اولنو کسانو کې دی چې اسلام یې قبول کړه او بیا په اولنو کسانو کې دی چې هجرت یې کړه. نو د پیغمبر صلی الله علیه و سلم سره ډیره مینه وه او دې دغه بقی په دې مقبره کې ښخ شوی و کوم چې په دې مدینه کې د دې نه بعد بیا دا مقبره جوړه شوه. د دې د ښخولو نه بعد بیا دغه ځکې مقبره آبادې شوې ده او جوړه شوې ده. نو عثمان رضی الله عنه دا عثمان بن مضعون دی او عثمان بن عفان دی. عثمان بن مضعون رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته انتهایي نږدې و چې کله د هغه د مرګ نه خبر شو لاړ ښکلی کړو او دومره وجړل چې د سترګو نه اوښکې د عثمان رضی الله عنه په مخ باندې توی شو. دا محبت دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عثمان سره. یو مسله چې دا ثابته شوه د عثمان ابن مضعون شان او مقام. دویم دا چې د مړي ښکلول جایز دي. او دې کې دننه دا خبره مې یاد ساتي چې آغا زنانه چه پردهی زنانه دی مڑی دا پارا دا مڑی پردهی دی دا گوی دا پارا دا گوی دا پارا ندی روا ندا دا گوی دا پارا روا دی چه آغا دی دا سر تناستی طولی او دیو تا دقشان پروتی آغو تا گوری ویر کئی. زمانگا ملک مولیان دا مسئله بینی دا فقه وی خاون خزی لغسل نیشی ورکولا و خز خاون لنیشی ورکولا او عجیبه دا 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 مسئله خوی کمزوری دا پا دیبان دی رد نکی چی دا مڑی چی پا کور کی پروتی و دا پردی زنانو دا طول را طولی جیوی او دا ویر که و دا ناروا چگه وی و دا جاہلیت تا خبری که وی مولی سب دا دی سا حکم دی تا خو تی خز پردی اکڑا کما خزه چې لاغس داغه سره ټول عمر تیر کړی هغه خو دې پردې کړه. دا چې وته نه سي د یقیني پردې د دوی په باره کې سي دغه باندې بیا رد نشي کولای ډېر ولي ځکه چې بیا
سیب خبکی خان خبکی ملک خبکی او کلیوال خبکی چې زمونږ په عاداتو باندې رد وکړو. د مړي ښکلول دا جایز دی. بله مسله دې حدیث نه در ووته چې د سترګو نه اوښکې تله د هغه جړا ده چې په دې باندې الله رانیونه کوي، ځکه یو حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ووي الله د سترګو په اوښکو باندې عذاب نه ورکوي، د خپله ژبه یې ونیو وي الله په دې باندې عذاب ورکوي، او یا د دې د لاسې سړی بخي هم په دقه ژبه باندې په یو ژبه باندې یا به داسې څه ووایي چې عذاب به ته میلاو شي او یا به داسې څه ووایي چې الله به دې وبخي. هغه جړا ناروا ده چې د هغې سره ویر ویر ماتم، او دا مسله تفصیلا را روانه ده چې کله موږ دا مسله ذکر کړو چې مړی دې خښ کو نه بعد بیا سکي هلته بیا ذکر کړو بعض ناروا کارونه. نو ماتمونه ناروا دي، چغې چغارې ناروا دي، هغه جړا ناروا ده چې د هغې سره چغې چغې هغه ناروا ده، او یا ورسره د جاهلیت خبرې الی موږ دې چا ته پرېښودو ال دا موږ تباه شو او داسې چلو شو دا څنګه دا قسمه خبرې ناروا دي. ها د سترګو نه اوښکې تله لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې خپل زوی ښخو ابراهیم د سترګو نه اوښکې لاړې، صحابه کرامو ته و انت یا رسول الله تاسو وتوی تاسو خو موږ منه کوئ د جړا نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتوی دا خو د الله رحمت دی د بندګانو په زړونو کې اچولی. د یو سړي بچی مړ شي نو سترګو نه اوښکې پسې ځي، ښځه مړه شي مور پلار مړه شي لازم د سترګو نه اوښکې ځي، د سترګو په اوښکو باندې الله څوک نه رانیسي، په ویره او په ماتمونو د جاهلیت په خبرو رانیسي. د هغې نه بعد حدیث ته وعنها رضی الله عنها، دا هم د عائشه رضی الله عنها روایت دی، وایي چې ان ابا بکر رضی الله عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم وهو ميت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی او ښکل یې کړو. دا روایت امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی. په کوم ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تو په هغه ورځ لږ خشی و، او د دې تفصیل به انشاءالله د سیرت پر روان درس کې بیانو چې آخري ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې څنګه وه او څنګه خشی و لږ ساتله. نو د صحابه کرامو دا مطلب شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خشی و ده او ډېر ورځو پورې دقه شان ناست و پیغمبر ته، کارونه مارونه هر څه پرېښود، خو چې کله هغوی ولیدي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خشی و ده نو بیا پکې بعض کارونه لاړو. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اجازت وغوښتو، ویا رسول الله که ستاسو اجازت وي نو زه به سنح علاقې ته لاړ شم. سنح دا د مدینې سره خوا کې علاقه وه، او په دې کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو بیبي دلته اوسېده، نو نن د هغې ورځ ده که ستاسو اجازت وي زه به هلته لاړ شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل لاړ شي اجازت. هم په هغه ورځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو. ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پروت و او صادر پرې اچولی شوی و. نو چې څنګه راننوتو نو صادر یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه لرې کړو ښکلې کړو. امام احمد یو روایت راوړی دی، وي اتاه من قبل راسه، د سر د طرف نه ولر راغی، فحدر فه را ټیټ شو د خپله خوله راکته کړه، فقبل جبهته، نو د تندې وله ښکل کړو. بیا وي وا نبی یا ای د الله نبی، وي بیا یې سر اوچت کړو، بیا دې بل طرف ته راغی مخ، او بیا خوله راکته کړه، بیا ښکل کړو، بیا وي وا صفیه، ای وي هغه انسان چې الله غوره کړی وي. بیا دې بل طرف ته راغی، نو د مخ هغه طرف ولم ښکل کړو، وي وا خلیله، ای زما دوسته، ای زما زړه ته نږدې انسانه، یا ای د الله ملګریه. نو د هر طرف نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښکل کړو او جړلې. امام ابن ابي شيبه رحمه الله روایت راوړی دی، وایي چې ښکل کړو نو دی وي بی ابي و امي، زما مور پلار دي په تاسو قرباني، طبت حيا و ميتا،
کجوندیو یو کمڑیو کو ہر حال کی حکولیو خیستے او ہر حال کی تا مزیداری ہر حال کی تا پاکی سنگچی با جون کی خیستے وی دوشن مڑی مخوی خیستے نا ابو بکر صدیق رضی اللہ عن اولنی انسانو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا خوال راگیو دیر داو سلی مالیکو دیر داو سلی مالیکو یعنی صحابہ کرامو طبیعتون طول خراب شیو بعض روایتونو کی رازیو بعض سیرتونو کی جی بعض صحابہ کرام دی صدمی دلہ سمڑا شیو چی سنگو تا پتہ ہو رہی چی پیغمبر وفات شوی دن مڑا شیو بعض پزیمان دیتا کشم پاتی شیو لکی دینی شو او بعضو جڑاگانی شو روکڑے دا بعضو بس غیلی شو عمر بن خطاب بکیوی کچاوی چی مر لزتی سر واما ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی با دی مقام کی اگر دا سلی او دا صبر نکار واغست او دا دوم راو سلی او صبر چی اللہ ورکلے او زکر چی اگر دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعد خلیفہ جوڑے دو والا دا مسئلہ با انشاءاللہ را روان دا سیرت درس اگر تا دا حضیری کوششو کی که اللہ جون را کنو بائی که با تفصیلن بینی چی بس طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ساوتی و بیا ابو بکر صدیق سی چل کرو بنیادی مسئلہ چی مؤلف دا گی دا پارا حدیث راو دا اگر دا چی دا مڑی خکلول جائز دی او دا مڑی دیدن کولم جائز دی چی کلتی فتنہ نجوڑی گی چی کلتی فتنہ نجوڑی لیکن فتنہ سنگا لکہ دیسے نیچے دی دلہ سب پیو بل ناروا کر کے واقعش داگی دلہ سب مڑے لیوٹ شی یا داگی دلہ سب کمزور ایمانون والا ویر و ماتمون کی نبی اگوی تا مخایا چی تا تا پتر چی دوی ناروا کر کے واقع کی بے مخایا اولی شریعت دا خبر کڑی دا چی لعنت تے پا آگا خزباندی چا اگر دیر قبرونو لزی ریزی زکر چی دے زنانک سبر دیر نئی او چی دے تا عام اجازت تا قبرونو ملوشی نو دا دے قبرونو سر بے دقا ما تمونو بکی او چگی وئی نو زکر شریعت تا دینا من کڑی اگر کلنا کلیو زنانت تیر شو ام تیر شو پا دینیت و نرازی او لارا قبر رخواہ کی دعاو گوختا مڑی دا پارس خبرنا او دی دا پارا دا سی احتمام کول لکی زمون پا ملکونو والاقو کی چکی گی دا ندی جائز دا غینا بعد حدیث تے وعن حسین بن وحوح رضی اللہ عنہ دا حسین ابن وحوح روایت تے حسین ابن وحوح دا صحابی دے او دا دن صرف دا یو روایت نقل دے او دا قادسیہ پا جنگ کی معرکت القادسیہ جو تو لکی پاگی کی دے شید چھوئے دے ویچ ان طلحة ابن البراء رضی اللہ عنہ مرض وی طلحة رضی اللہ عنہ بمرشیو دا طلحة ابن البراء دے گولے طلحة ابن عبید اللہ دا بل صحابی دے دا طلحة ابن البراء الانصاری دا انصاری دے دا دیر ناشنا صحابی دے دیر ناشنا او دے چی کرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاوشن عمری لگو دیر اڑوکی او دا عمر نکمو نو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بروانو دا اگر بخپو پورے بوان خاتو ویا رسول اللہ کسا امری نو ماتے ہوکی منگ بزان قربان کو کم عمری ہو معشوم ہو دا خبری بے کولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دس ربیہ خاص مینو دے خبری دلاس بعضی روتون کی رزید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپی ہو رہی ولی حکول اکڑی ویا رسول اللہ کم منگ تس امری نو منگو رے تیاریو دا وینو دا ہر سب قربان کو نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیاد دس رب خاص رابطو دا دیر تکی دلاسا چی دے پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین دوبر مائینو حسین ابن وحوح رضی اللہ عنہ ویچی طلح ابن البرا بمارشو فاتاہو النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دخوال علاقے بمار پرسیلا مخی مسئلی بین شیوی دی دے بمار پرسی آداب طریقہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا ملگر و خوالہ ورتو او نن سبا بیمار نا
کیدی شي مړی او څوک درنه خبر هم نه وي. نن سبا داسې ورورولي ده او داسې ملګرتیا ده، مړ به ډېر وخت بعد ته پوښي کې هغه پلانې څنګه دی؟ خو مړلی دوه میاشتې مخکې خه مړلی. دا حالات دي، څنګه دی پلانې؟ خو مړلی. د مؤمنانو شان هغه دا دی، ما مخکې ذکر کړی و دا خبره د صحابه کرامو د سلفو دا طریقه و. هغوی وی چې موږ کې به څوک حاضر نه شو مجلس ته، نو موږ به وایو زه چې ورځو پسې. ښه چې ورځې نو بیا یو څو خبرې دي، یا به بیماری ځکه به نه یې راغلی، نو که بیماری تپوس به وکړو څه خدمت یې څه منډې به ورسره کوو. او که مصروف یې په څه کار کې د هغې د لاسه نه یې راغلی، نو حال احوال به یې والو او په دې مصروفتیا کې به ورسره څه مرسته وکړو. او که نه یې چېرته بهر ته تللی، نو بیا به ورله د بچو ته پوس وکړو که د هغوی څه لږ وي هغه به ورله راوړو. الله اکبر، دا څه اوچت مؤمنان، څه ناشنا مؤمنان تېر شوي. خوالی به ورشي، یا بیمار دی تپوس به وکړو، یا به په څه کار کې مصروف یو مرسته به ورسره وکړو، منډه به وو. او یا به نه یې چېرته بهر ته به تللی، په سفر باندې به یې لرې به تللی، نو بیا به ورله د بچو ته پوس وکړو که د هغوی څه ضرورت وي نو هغه به ورله راوړو. او په دې دور کې د خپلوانو د نږدې نږدې خپلوانو کلونو چې اوبه سره رابطې نه کړي، څومره چې دنیا رانږدې شوه دومره لرې شوه. خلک وایو انټرنیټ لرې رانږدې کوي، موبایل لرې رانږدې کوي، زه هم لرې رانږدې کوي او نږدې نږدې لرې کوي. نو دی به په فیسبوک کې دی او کس سره لیږي رابطه به یي په واټساپ کې، دی چې په امریکا کې دی او دی چې لندن کې دی او دی چې ایران کې دی او دی چې افغانستان کې دی او دی چې پلاني ملک کې دی او پلاني. وایي تا چېرته د خپلې ترور تپوس کړی دی، د تره د ماما تپوس دې کړی، هغه مشر ور تپوس دې کړی، د نیا نیکه تپوس دې کړی چې ته دومره لرې لاړې چې جی دا زموږ ملګری وي دا چې په لندن کې دی. زه دا نه یم چې لرې ملګرتیا نه دي ساتل په کار، خو زه یم هغه لرې رانږدې کړو او نږدې دنه لرې کړو. نو په دې دور کې څوک د چا سره رابطې نه کوي. پخوا به دا قسمه قیسې ویم نه، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خو به چې خط لیږو د صحابه کرامو او په میاشتو میاشتو رسېدو، د هغوی په دغه دور کې مې یو بل ته پوښتنه به یې کول. او اوس دغه موبایل دی، یو میسیج دی، ټلیفون دی، دی کوم ډېر خلک کوتاهیانې کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس ته ورغی، الله اکبر، نو بیماری د هغه سخته وه، د طلحه رضی الله عنه بیماری سخته وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو یو ډېر پوه انسان و، ډېره تجربه وه. بل دا چې یو سړي ته وحي راځي نو هغه څنګه پوه انسان نه چې راغی وی کتو د هغه دې مخ ته وي، انی لا ارا طلحه الا قد حدث به الموت. بیا چې راووتو دې ملګرو ته وي، ما دې طلحه ته وکتو خو ما ته داسې ښکاري چې مرګ یې نږدې دی، دنیا نه تلو والی دی. فآذنوني به، که چېرته مړ شو که نه او تاسو ولمبو تیارم کو کفنم کو، نو ما ته به لازم ووایي ځکه چې زه بې جنازه کوم او ښخوم یې پخپله به یې ښخ کړه. وعجلوا، تادي به وکړي، تادي که مړ شو نو تادي به وکړي. دې نصیحت دپاره، د دې ټکي دپاره وعجلوا، زه یم چې دا پښتانه دومره غوږ کوله وکړي دومره. وعجلوا، څه وکړي؟ تادي وكي. فإنه وقلت كذا، فإنه لا ينبغي لجيفة مسلم أن تحبس بين ظهراني أهله
ندی مناسب چې دیو مسلمان جسد داغه د مرګ نه بعد داغه د کور ولو په منځ کې پرته وي. دا د پیغمبر حدیث ته ګوري، زما خبره نه ده. دا حدیث امام ابو داود راوړی. دا طلحه رضی الله عنه بیا د شپې وفات شو، هم په دغه روز د شپې وفات شو. او چې کله بالکل اخیری د ساعتې وته د شپې، نو دې ملګرو ته ووي وي زه خو د دنیا نه تلو والی یم، خو پیغمبر له به زما خبر نه ورکوي. هغوی ته یې ولي وي شپه ده، او خواوشا کې یهودیان دي، د هغوی سره دشمني ده، څوک ورته تکلیف ونه راسي. نو داسې نه زما جنازې له راځي یا زما خول له راځي، او څوک ورته تکلیف ورسوي، نو دغه زما نه ده خوښ. څه ناشنا به پیغمبر باندې مینو په دې وخت کې د مرګ په زن کدن کې اوسړي ته پیغمبر یاد دی، او چې هغه له څوک تکلیف ورنه کړي. نو ملګرو یې همدقه شان کار وکړو، چې کله مړ شو غسل یې ولوکو، کفن او بیا د شپې خښ کړو. سحر پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طلحه یا رسول الله وفات شوی، هغه وفات شوی دی، موږ خښ کړی دی. وی ما تم نه وي تاسو ته خو ما ویلي وو چې فعاذنوني، ما ته به ووایي ویا رسول الله، هغه داسې وي چې پیغمبر ته مه وایه شپه د تیاره ده او دشمنان دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو داسې نه چېرته څوک ورته تکلیف ورنه کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ، د هغه په قبر باندې جنازې وکړې. وی زه خو به ځم، زه خو به جنازه کړو. په قبر یې جنازه وکړه، او په هغه دعا کې ده وی اللهم القي طلحة وأنت تضحك إليه وهو يضحك إليك. يا الله يا طلحة، سر داسي ملاقاتك تدي تتخاندي وتدي تخاندي. دا دعاء سنة شنا دعاء داتي يا الله تدي تخاندي ودي تتخاندي. دا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعاء ودا دا وچتا ولويز وان دا بارا. دا ځوانان دي، د امت د امت د ځوانانو قصې په کتابونو کې پاتې شوي دي، د امت د ځوانانو قصې په سیرت او په تاریخ کې پاتې شوي دي، د امت د ځوانانو قصې د قلم په ټکو کې پاتې شوي دي. نن سبا د اکثرو ځوانانو قصې یا د مزدورۍ قصې دي، یا د عشق او د مینې او د محبت کیسې دي، یا د لوبو او د ټوغو او ټقالو او عمر یې کم دی، د دې کیسې دي. او یا دغه جنکو پسې ګرځي، او جنۍ ولیاذ بالله لکانو پسې ګرځي، او فحاشي ده او رابطې دي او غزلې دي او شعر و شاعري دي د مینې محبت، او یو بل ته خطونه او میسیجې دي او رابطې دي. دغه د نن سبا د ځوانانو قصه ده. نو تاسو نه زه دا سوال کوم، آیا دا قصې تاریخ له مناسب دي چې ولیکي؟ تاریخ ولیکي زموږ د امت د ځوانانو دا قصې؟ څه به وایي چې بیا یویشتمه صدۍ وه، یا څوارلسمه صدۍ وه، او د امت د ځوانانو بیا دا حال و. فیسبوک باندې ځان قربان کړی، په واټساپ او په یوټیوب په مزدورو په دنیا کې ځان قربان کړی، دا تاریخ ولیکي؟ ښه، موږ وایو نه دي لیکي، خو لیکي به یې. موږ څه وایو؟ نه دي لیکي خو لیکي به یې. تاریخ ګوره په چا رحم نه کوي. اوس وګوره د تاریخ دا کتابونه پراته دي په مکتبو کې، موږ سره شته الحمدلله په ډېرو مجلداتو، داسې تاریخ پکې لیکلی شوی سلسلهوار. اولنۍ صدۍ کې څه شي و، څه کارنامې وې، څه
مسلمانانو سچل کړه او سینو کړه بیا دویمه بیا دریمه بیا سلورمه پیړۍ او بیا شپږمه او بیا اومه کم فساد په مؤمنانو کې راننوتی او کم ګناهونه دوی کې ډېر شي دا ټول تاریخ لیکلی شوی دا زموږ تاریخ به هم لیکلی کېږي او ته به تاریخ په یو ګوټ کې پروت یې چې غریب په نیټ باندې ځان قربان کړه او د ښځې او د بچو نه غریب نه خلاصېدو دا مې یو ځوان تېر شو چې سړی صرف د ښځې او د بچو د خدمت نه ټول عمر خلاص نه شي دین ته وهور نه کي نو سیرت کې داسې ځوانان هم تېر شوي الحمدلله لکه طلحة بن البراء رضی الله عنه. دې حدیث کې بنیادی مسله دا ده د جنازې مسله نه جنازې مسله به د جنازې په دغه کې راځي خو چې تاسو ته دا حدیث یادي چې پیغمبر د هغه په قبر باندې جنازه کړې دا مسله به زه تفصیلي وروسته بیانوم چې دا کار روا دی که نه یې روا. بنیادی مسله تعدیب یې وکړي بنیادی مسله تعدیب وکړي خطادی سکی ہو کئی پلہم بولو کی کفن کولو کی پخخولو کی پہ ٹول کارون کی تادی ہو کئی یہ حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی کہنا کہ جنتینو پریچ اگر نعمتونو لیزی او کہ شری انسانینو دا شر دی اخپلو گونو لری کی دے کسما کی دے خیٹی تیوروا چھوئی چھ خلق تن دمشی ہو ساروی زنا ورز مکه هر سبتی دمش نو دا زمان دا خلکو دا طریقه چی دا دا پختنو دا یو پا ملکی و یو پا مسافره کی پا ملکی دا طریقه دا چی مره سی چلو سرکی کور که ولی بروتی فل فلوان رازی شپخو بی تیری دا کار نده روا پا دی که دوم را یعنی دا شریعت خلاف ورزی کیگی چیزه کم کم تا تا وشمارم یو خود دا کار نروا و کچی بی ضرورت دی مده لیت کرده دویم زنانو لدی دا ویر و دا ما تم موقع ورکده سلورم د دې سره خو زړه چاودي د هغه خلکو چې د چا خپلې او ظالمه تاو ته پرېښودی په خوا کې لکه اوس یوې ښځې ته دې خاون یې ښودی ټوله شپه خو ته دغه شان ناسته ده سر ته دا به نور څه کوي وایي ما چې مې وکړو چې یې وویل نور به څه کوي تا به ته راوړی خوا کې دې ورته ښودی یوې مور ته دې ځوان زوی یې ښودی مخې ته چې ته ورته ټوله شپه ګوره یه خور تا یه رور یه خوده او یه مور تا یه لور یه خوده ده ده کمه طریقه ده لکسات تیلی دک واری ودی نیو بس بیوڑا بل مخالفت پا کده کی پا مڑی بانی قسم قسم حالات رازی بیا خلق ده دی مڑی قسی بحر کئی مڑی گوره چی کلا ساتی وزی ما تیرشی درس که دایی نمخ که درس که دیوه خطف سیلی خبره کرده ده ده پا جسم که قسما قسم تبدیلیانی رایزی ده رنگ ده سرمن ده پرسوب ده شکل بدلیده ده پوزی کگیده ده سی دیری خبری بده کلیش رنگی تورش نو ده بیا که چرت زورتی لکه دیسی ملکونه سنگ جاوز ده ملکونه دی یا پاکستان کم بازو علاقو کی دی سی چی کم خارون دی نو بے پیخ پریزر یا تلاجی کی کی دی چاگر دی مڑو دا پار جوڑ شی تا دا زورت پا وقت کی ناغی سر بیا سن سا دی روغی خوچی دی سی دی اخو دی بہر او بے پی لپاست ودری کمبلی چولی گٹی کمبلی بی پرتی کنی کمبلی بی چولی ظالمانو دا کم ظلم کہتے اوز دا مڑے بے اختیار دے کدیشی دے دے نا
ډکی میچازی لاړی شي، کیدی شي دنه تشی میچازی لاړی شي، کیدی شي د په خوله سره وزي، کیدی شي د په پوز سره وزي، کیدی شي د په غوږ سره وزي. او ته راوړی یا خو دی کور کې ویر سټارټ ته لسم کور د ښځو چرې اوري کوم ځي طریقه ده ښه خوی دغه یې خپل کور دی، دغه یې ګور دی، او دغه یې ځای دی. سړي ته خو هله سکون ملاویږي چې کله د هغه دا مړې ښخ شي، او دې خلکو ته به دې سکون ملاویږي چې کور کې پروت دی. دویم مسافرۍ والا چې کوم دي دغو پښتو د دې ذکر یادی شي لیګو به وینې نه به خوی لیګو مونږ خوی لیګو پښتو ده. بیا به وی خلک وی دام د الله د رضا دپاره نه ده ګورې، ټوله مسله د پښتو ده. بس بیا به خلک وی چې دومره بېغیرت خپلوانی و چې د پردي ملک نه راونه لیږو، وای صحیح شوه ته خو ډېر نر پښتنې، خو کم ورځ چې دا سړی غریب و په قرضو پسې ګرځېدو هغه ټیم کې پښتو کم ځي کوه چې خلک به ووایي چې دومره بېغیرت خپلوانی دي په غریب غریب قرضو ته ضرورت و چا وله سل روپۍ نه ورکولې، په هغه ځای کې د غیرت کم ځي کوه پښتو کم ځي کوه. کله چې دی په هسپتال کې پروت و بیمار و په هغه ټیم کې ستا پښتو غیرت کم ځي کوه. کله چې دې سره ټیکټ نه و کلي ته د تلو په هغه ټیم کې ستا پښتو غیرت کم ځي کوه. صرف دلته پښتو د خپل نوم دپاره، صرف خپل نوم، صرف نوم. نو دا منډې به جوړی شي او دا پیسې به په دې لګي او لس زره او اته زره او دا ټولې راجمع کوي. نو دا پیسې راجمع کوي د ده په نوم یې غریبانو الله ورکوي نه، ولې نه په هغې نوم نه کېږي. او تا پیسې راواغستې ورځې کړه قیصه ختمه شوه. زموږ خو داسې قیصه په کار ده چې بیا سم داسې وچلېږي دنیا کې هلک صفتو کې، زموږ خو د خلکو وینا په کار ده. خلو دا مړی غریب ډېر وخت وشو پروت دی او ده ته تکلیف ملاویږي، ملاویږي تکلیف دې مړي ته ملاویږي، خو چې د ده پښتو پوره شي او د ده نوم خلک یاد کړي بس چې د ده پښتو پوره شي. موږ څو څو مړي لیدلي چې هغوی په میاشتو میاشتو دلته پراته دي، کیس دی پسې مسله ده ورته حکومت ورته وایي که دلته یې ښخه وایي ایستم نه غواړو، خو چې بهر ته وباسي کاغذونه به ورله لازم برابرې. دا د هر ملک د دنیا نظام دی چې په حدودو اوړي، قانوني اوراق به برابرې، کیسونه به سپاکې. دلته یې ښخې الله دې کړي چې په ده باندې یو لس ملیون ریاله د خلکو وي کیسونه بي، او که دې حکومت ته مطلوب وي او که هر څه وي دغه شی دې لکه ښه ایسته تم نه وه. زه یو پیر دغه مردخانه چې ورته وایي کوم ځای کې چې مړي پراته هغې ته ننوتی وم یو ملګري پسې، نو دننه تلی وم پسې د هغوی نه لږ ګډوډ شی و. نو ما کتو وایي ته راشي وګوره چې دا دی که نه دی. نو هلته په هر یعنی داسې درازونه یي مړی پکې دننه پروت وي، په هر دراز باندې نوم لیکلی شوی او د هغه نیشنلټي او تاریخ د مرګ. نو یو پکې پاکستانی پروت و او نوم نه ماته ښکاره شو چې پښتنو اته میاشتې شوې، اته میاشتې وې باره کس ته ما وي کوم جاربې راسو ما دي کو دا اته میاشتې وي په ده باندې کیس دی او هغه خپلواني هغه پیسو ورکولو ته تیار نه دي، ځکه چې په ده باندې لوی کیس دی، لوی پیسې دي بي. او دې ته هم تیار نه دي چې دلته ښخه وو. منځ کې څوک په عذاب شو مړی پښتو په یو انسان باندې چې هغه غریب مړ پروت د هغه په سر پښتو. یاره د دې انسانانو عجیبه طبیعت دی چې مړ شي داسې قدرمند شي، هر یو به راشي تا
تما ده بري ده تما ده كت بري تما ده كت بري ده ندي جي كره جون ده و بدي جون كي بار بار رولي دو مسلي و ترات لي وري دين رو جيتو باغا تيم كي رسل وري مند نوارا گرانشي قيمتي جي جي كلا مرش ننوي اما شرور وي جي لازمي رولي اوه مور ده ده مور خبرو يسوك ده كوليش دیزی که بود لیسی ده مور تابیده روم جور شی او پلار ده ولی چی تی پوه کیس پکی نیشتی او ده غم دو غمشو یو دلت غم ده چی اوی ده مر خبر ورسلو بیا بل غم علت چی تی ویس دلت یو کس روری مرو من گورلو موتیم ده رور دلت غکر ننننن التویز منگا قوم دے خلق تیا گوی نی بلوی دا سری زرم مطمئن شی چی آو مل دے ما او خبال غڑا زیدی کڑا بیتی لارا ناغی کومیٹی پیسو تناسو چیلا با روزیو پا دی که بدا لے گلے کی دا کومیٹی پیسی راو نو ہوتی او باگا بانی خرچا اتا زریاد رات لے سبال بیدلتا منصوری مقبری توڑا والتا ہے خاکو بی بی پیسی لگی دی تزریا لی دی دی جیبت لی نو میں چیز بزیور شون چاکی کم رور تا چی بڑیر مہینوی چیز ایک کور تا بچور لازم رسو ما او دا خرور ولی دا نن اگر رور خطا دل تا خان کو دا سی جلوش او دا کمیٹی پیسی وی دا بگی بختو کنوالا دی ایتیمانانو پیسی دی ہاں بختو بگی دیکھئی مزی دیکھئی نم برد جوڑش کاریو کو علت و سرم او ٹکٹ و سرم بیارے دب دی پیسو کی ذان لوالی یو کس کو بسرو لازم سی ٹکٹ باغل مالی دا ٹولی پیسی چرا جمع کیو دی دی مڑی دا پارے ورکی یو جماعت یو کوئے یو لار سواب بدا قیامت پوری چی سو پوری دا زید دا براوائی او دیتنے تیری دا وحود دا غزا سیرت تشتو تو معلوم دی صحابہ کرام علت شیدان شو بازو خپل خپلوان را غستی و مدینی تراؤڑو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی خبر شوی ورطو ہے چی راؤڑی واپس واپس راؤڑی واپسی بود والتا خبر دا مسیر نبوینا دا وحود دا غر پوری پا گاڑی کی پینزہ میں انٹلار دا پینزہ میں انٹلار دا چی رش نہیں دا مسیر نبوینا داریک باب ملک فہد چی کم دے دی دروازے مانی چی روز یو ڈائری کی دار اوڑو نیسا پا پینزے میں انٹکی تب دا احود دا غر پلمن کے والاڑی دی دومرنی اجدیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوڑی واپس اوڑی اوڑی او دب دا دی توحید دا ملک نمڑے روان کڑے خلق خلا دا ہوئی چی تب پاک از مکا مر گرا لے دا ما تیو کس قیسه کوله یقینی چاگه کس پده کیس که بخپله و وی زمنگ یو کس راگله و عمریله او پا مکه که وفاد شو او بیوی خپلوانو دا آگا وقت پورا خبر نپره خوش سو پره واپس نو تل اخل کو تلل تبی ایدارو و تم وی بیدل تیخه که پاک از مکن او عمری در اگلی بس در لیده کور بخواه که خواه که ویچی نه نه اول تو خپلوان دی قوم دی او باز با کسی ہوئی یک قبر لخو بیچر تزوی دعا خو بکو کن تا دیدی بیاده دی قبر بخواه که ولی دو زمان نو بیا بدل که اول ورزی که لک جوشی کانی مانی برا برا و لک پی دیسی باران تیشی دیسی لپاس بیس ترپال مرپالا چوا دا دے اسو روز دا پارا دیسی لگا جذبی یا خبر خاتو او دویم دا اولی دا دعا صرف آگا انسان دا پارا رسی جیتے دا قبر بخواہ کے والاڑی ہاں دریم دا دا دی ملک مقبری زمانگ ملک شب نہیں ہے دوما مسلمانان ملکونے چی سمر دی علت دا سی قبرونا لگا سنگ جدل تا دی او دیس عزت تا قبرونا شرعی عزت
یو خو هغه د قبر پرستو هغه عزتونه دي، هغه نه شرعي عزت، هغې نه ښکلی دیوال چاپېره، ښه مزیدار قبرونه، نه پې نومونه شتي، نه پې قوبې شتي، نه پې ابادیانې شتي، نه سپی راځي، نه لیونی راځي، نه چرسی راځي، نه بنګي راځي، نه ښځې راځي، هیڅوک نشتي. ښه ښکلی هلته ښخ شي او په مخه جنازې راځي او خلک دعاګانې د مقبرې لپاره غواړي، او چې تازه ښخ شي د عرب راځي تپوس کوي دا تازه ښخ شي، او یو به زر ودرېږي جنازې پوي، چې هغه لاړ شي یو بل لا شي بیا زر ودرېږي جنازې وکړي، چې هغه لاړ شي یو بل لا شي بیا جنازې وکړي. نو څه صورت دی چې تا دي ځینې خپل مړی روان کړی څه کې؟ خو دی وایي چې هلته یو مسجددار چې کوټه غوندې کې بي جوړه شي، او هغې ته یو ښکلی دنګ رخام دې سر ته ولګي، فلان ابن فلان شهید په فلاني تاریخ ته نه دی، او یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. جنت ابن النبي صلى الله عليه وسلم بلدا دا كيلي مليس بخشتي الله دي ساتي ابرازي ختمونا بكي بروغرامونا بكي دا كيلي زنانا برازي ديگونا بي نجي سعودي عرب كي تخخ كي تبا زمانا ديگويني دلتقو يسو نشتي دلتقو د سنت مطابق کار دی. خخ دی کو مړی دعا له راځه، تلاوتونه ملاوتونه دلته نشتي، مړی دی خخ کو اجازت ته دشتي راځه دعا له، چې څه ټیم دي زړه غواړي راځه، آبادي به پېنه جوړی، پخې به نه، سیمټ دي سیلا سمره سیمټ به پېنه اړې، نومونه به پېنه لیکي. بس پکې دلته دا خپل کار کوي لیږي، خو پرېږدي نه، د حکومت پې کسان مقرر کړي دا قبرونه ګوري وخت په وخت او صفا کوي. زه یو پیر یوې مقبرې ته لاړم، هسې لاړم چې ته مړی نیم به ښخ کړو جنازه به وکړو. نو هلته بعضو عربیانو سره ډېر دیندار خلک وو چې هغه دې مقبرې ته په مخه راتلو، نو هغه دې لاس کې دیسي هغه پرېرې نه ډېر شی راته وکړي ور روان. نو زمونږ ورسره دوا سلام و ابو احمد نومې لږ مشر وم، ابو احمد څه کوې تا به پرېرو شروع وکړهګه وایي دا دلته ستاسو خلکو چې ته څوک مړلې درې ورځې مخکې، وایي نن چې رالم په قبر پرېرې پرتې دي، ستاسو یو کس مړلې ما ته وایي. نو ما خو دې انکار نه شي کولی، ما شکر وباسي دلته سې پرېرې یي، ته ما لاړ شي هلته جنډې وې نه، په دې خو ما موږ دومره جنډه لګوو چې سم یو داسې یو بشم پې ودرولی. موږ ته خو سړی له قیمتي شي چې کله کوم ځای کې قبر کې، او دیندار سړی هغه دی چې هغه خپلو مړو دپاره هغه څه وکړي چې شریعت ویلی چې او دا درته راشي، او قبر ولا شریع قبر جوړ کړي. ښه زموږ دا خلک دام وایي، وی هغه بچی په پلار مور ډېر مینې چې وروسته ولې په دې قبر کې کار ډېر کوي. زمونږ نیکه الله دې وبخي هغه چې کله وفات شو، نو زمونږ ترو والد صاحب مشر الله دې وبخي هغه هم وفات شوی، نو هغه هلته کلي کې زم کلي کې وړوکی وم زه دومره عمر نه و، نو هغه بیا هغه له پاسه ښه مزیدار داسې لږ رخامې پې ولګول، نه مې ورته ولیکو. بس زمونږ والد صاحب الله دې وبخي هغه وفات شوی دی، ټول مشران دې الله وبخي. نو هغه چې بیا راغی ویکې تو قبر بس کسانې پسې راوسي هر څه څه پاکوي. نو خلکو وی وی ګوره وی دی د سعودي نه راغلی دی، او دی به پې سمه ټیټ خرچه کوي، هغه لږ پوچت کړی او دی به دی کیدی شي ارادې قبرې ته دا خلکو خدا مطلب وکړه. هسې بیا خلک ولي قبر هکشه ساده پروت دی، نو بیا خلکو دا خبرې کولې. وګوره ابل مهینو ابل مهینو په مور پلار باندې، نو پلار له څنګه قبر جوړ کړو؟ دې ظالم ته ګوره دې د سعودي نصیب دې له راغی چې دا د هغه هغه محنت ټول ګډوډ کړي.
نو د خلکو د نظریې جوړه شوې ده چې هغه بچی په پلار مین دی او په مور چې په دې قبر ولدا تختې ولګي او دا روح هغه لکه هغه بچی په مور پلار مین دی چې د هغوی لپاره څه وکړي، د هغوی لپاره دعاګانې وغواړي، د هغوی لپاره قبر داسې جوړ کړي څنګه چې شریعت مطابق وي. نو دا یو مسله وه چې ما لږه اوږدم کړه، خو د دې لپاره چې د ټولو مسلمانانو لپاره فایده منه ده، خصوصا د پښتنو لپاره به ډېره. فصل الثالث کې حدیث دی، وعن عبد الله بن جعفر رضی الله عنه. عبد الله بن جعفر وایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي لقنوا موتاكم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. پیغمبر صلى الله عليه وسلم يخبر مرو تدي كلمة تلقين وركوي تكلا زن كدن كينو داو تواي تدي سوي لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. قالوا يا رسول الله خلقوا ادا الله پیغمبر كيف للاحياء، دا ذكر د مړو د جندو لپاره څنګه دی چې خلک ځان له ویاسي. وقال اجود اجود، دا ګوره لپاره ډیر غوره دی، ډیر غوره دی. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی او سند یې کمزور دی، خو د عبد الله بن جعفر چې دی دا د جعفر بن ابي طالب رضی الله عنه زوی دی او دی په حبشه کې پیدا شوی دی. حبشه کې د مسلمانانو اولنی ماشوم چې پیدا شوی دی هغه دا دی، عبدالله بن جعفر. د هغې نه بعد حدیث دی، اوس ګورئ مؤلف رحمه الله هغه حدیثونه راوړي چې په هغې کې دا خبره بیان شوې ده چې د مړي نه روح څنګه وځي. وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې ده، الميت تحضره الملائكة، چې کله یو انسان مړ کیږي د دنیا نه ځینو ملائک ورته حاضر شي. فإذا كان الرجل صالحا، نو چې کله دا انسان نیک عمل یې واوري، قالوا اخرجي أيتها النفس الطيبة، نو دا ملائک ورته وي وي راوزه اي پاک نفس، د مؤمن دی نفس او دی روح تداوی وی روزه ای پاک روحا ای پاک سا روزه کانت فی الجسد الطیب، تا پاکی او پا پاک بدن کی وی سا تاوی روح تاوی تا پاکی او پا پاک بدن کی وی. پاک بدن و سمانه ده ده گناون پاک، د فحاشین پاک، د غلط و کارون پاک بدن کی توی روزا اے پاک نفسا. اخرجی حمیده، روزا بدی سی حال کی جستا صفت بین کرے شوی، خلقوی صفت کرے تقوادارو پریزگارو دیندارو خسڑیو اخلاقیو درون سڑیو منزگزارو روجه تیو، در طول صفات در دخل کو بین کری روزا دیسی حال کی جستا صفت بین کری شوی. و ابشری بروح و ریحان، او تالا زیر در کو در اطمینان و در سکون او در خوشبویان و در خیست نعمتونو. نو اطمینان و سکون خوشبویان و خیست نعمتونو در طول پا جنت که ملوی مانه داشو ایتال زیره در کو در جنت وست با پارام شی، وست با سکون شی روزه. و رب غیر غضبان، او زیره در دیس رب در کو چی آغا تا تا پا غضب کی نه تا نرازیره روزه دا آغا رب تربت. فلا تزالو یقالو لها ذلك حتى تخرج، دا خبری دا دی انسان دی نفس و دی روح تا ویلکیگی تردی چی دا بدن نروزی. ثم یعرج بها الى السما، بیا دا روح اسمان تا وخی جولیش
فيفتح لها تلبك ليش دروازه كولاوكي ملائكه فيقول من هذا كم ملائك باسمان كي سوق دي دا وفلان بلاني دي معروف دي بلاني ما توسط دا خبر ذكر كده وا ما دير دي سي بزمك باندي گرزي چاقه گره معروف ندي خب اسمانونو كي معروف دي او دير دي سي دي چاقه بزمك كي معروف دي باسمانونو كي سوق بيجره منا کوششو که چی پاس مانونو که دی ملائکو پیجنی دا دنیا دا شهرت و دبدبا و روحب دا ایسو رزو ده بیا ایسو نیشتی لوی لوی باچایان لوی لوی مالداران زورور خلق با دی خورو که پراته دی او دا خلقو ندسی یرشوی دی جیسو که نوم منالی پا دی تاریخ که ولی معمولی زورور تیرشوی دی پا دی تاریخ که ولی لک باچایان تیرشوی دی غٹ غٹ خلق تیر شوی دی خواغا دا تاریخ پا دی پانو کی او دا پاتی شوی دی دا تاریخ پا دی پانو کی او رک شوی دی خمالدار و خخیست و خزور و رو کچی دینداری بکی نو عرص ختم شو داغ مؤمن دی چی روح تی ہوتا و مشہور دی بکم زکی اسمانو نکی پس مگه کی دیشی دا دیر ملنگ غریب انسان ہو گره که دیشی دل چا خزم نور کولا لور ولا چا نور کولا خور چا نور کولا دل چا دعوت نور کو نیرا گوختو چا کورت نپری خودو چا وسر ناستم بیرن کولا که دیشی دا آغا مؤمنو داشی ورک مؤمنو وی ملائکو توی چی من ها دا سوکتا وی فلان پلانه دیکن وی اغوی چی مرحبا مرحبا بالنفس الطیبا من پا خیر و هر کلے وائیو من هر کلے وائیو دغا نفس تا چی پاک نفس تے کانت فی الجسد الطیب دا نفس پاک دے دا روح پاک دے او پا پاک بدن کیو ادخولی حمیدہ را نوزے دے اسمان تا استاقو صفت بین کلے شوے دے و ابشری بروح و ریحان و رب غیر غضبان او زیر ایدن درکو دا خوشالو دا خوشبویانو دا نیمتونو دا مزو دا چرچو و رب غیر غضبان او دا دیسی رب چی اگتا تا غزب کی نده رازی دیتان فلا تزالو یقال لها ذالک همیشه دی نفس تدقوی لکی پا هر اسمان کی حتی تنتهی الى السماء اللتی فیها اللہ تردی چی آگا اسمان تورسی چی باقی دا پاس اللہ دی دیگه پاس منو دا پاس عرش دا پاس عرش دا پاس اللہ دی چی آغا اسمان تکل ورسی فَإِذَا كَانَ الرَّجُلُ السُّو یا السَّو دا خود انی کمل سلی شانو چی پسط تری کمان دی دا روح دا زمکی نا چر تلالا اسمان تا وسوارا چی کلی وسلی بد عملی ملائک و توی اخروجی ایتها النفس الخبیثہ روز اے پلیت نفسا روز اے پلیت روحا روز اے پلیت سا کانت فی الجسد الخبیث آغا روح آغا سا چی پا پلیت جسم کیوا اخروجی ذمیمہ روز اس تاکو بدی بین شویدہ یعنی خلقو دس صفت خونے لے کرے دیندار خلق خود دے سخی صفت نرے بین کرے پاسمانوں نے کہ دے سخی تذکرہ خونے دے شی وَأَبْشِرِي بِحَمِيمٍ وَغَسَّاقٍ زیرے دے لدر کو دے گرمو بو وغساق او دے جہنمیان و دے وینو دے نونو چی کل تکی شی جہنمیان او بو واری نو دے سکو دے پارا بو تو خوٹکی دلی او بمیلاوی قرآن کی اللہ وی ویدی سی گرمی او بمی چی کل دے سکی او دا لوخ دے مخ تاونی سی نو دا مخ دا سرمن دا طولو بکیویلی شو دا نبورو لیگی دا خودکی دلی او با او دا غی سرسر دا جہنمیانو نا چی کم نونا تلی دی اووینی تی بای دلی دی اگا با دتا دا سخاک پا طور ملاویگی و آخر
من شكله أزواج أو ددي بشان دنور قسم قسم عذابون زير دركو فما تزال يقال لها ذلك ندغو تامي شوي لكيجي حتى تخرج ترديش دا روح دا بدنا روزي ثم يعرج بها إلى السماء نبي أسمانت بروخ جوليشي فيفتح لها ملائكة جازتو غوالي دور كولوكي فيقال من هذا سوك دي فيقال فلان بلاني دي فيقال نويلشي لا مرحبا دت هركلي نويو دت بخير نويو بالنفس الخبيثة أغا النفس أغا خبيثة بلدت كانت في الجسد الخبيث أو دا نفس أو دا روح فبلد جسم كيوا ارجعي ذميمة وبشر ديزنا استاخو بديبا شويدا فإنها لا تفتح لك لك فإنها لا تفتح لك أبواب السماء استاد باراغوري دا اسمان دروازي نكولاوي فترسل من السماء دا اسمان نراولي قليش إن شاء الله روان درس كيو بيانو تي بسطري قراولي قليش أغا حديث روان دي فغو بروان درس كي بيانو ثم تصير إلى القبر أو بيا قبر توابش نو قبر نمراد زمكة دا قبر تقوابس كي يدي دا بار سوال جواب أو بيا دا زمكة لان دي يو جيل دا جاقية سجين ولكي قرآن كي تذكير دا أو دا جهنميانو دا روحونا بآغا زيكي اللا را جمع كري دي نو دا اسمان نبي التولي قليش دا حديث امام ابن ماجرا وڑے پا دی حديث كي دا بيان شوي دي چه ده مؤمن روح سنگوزي او ده كافر او مجرم او فاسق فاجر انسان روح سنگوزي ده دي زياد تفصيل پر روانو حدیثونو کی ده پاقی کی بیده دینم در خواه وضاحت شوه ده ده غب انشاءاللہ پر روان درس کی بیانو اللہ سبحانه وتعالی ده منگ ده مرگ ده کلمین سر نصیب کی او اللہ سبحانه وتعالی ده منگ ده مرگ پاو وقت کی راولی چه کل اللہ زمانگ نرازی او اللہ ده منگ ده مرگ پاو وقت کی راولی چه کل منگ پا توحید و پا سنت من دی مضبوطیو او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لی دا مرگ پا ٹیم کی خیست خیست زیری را کی اللہ دی منگ تا زیره دا جنت نصیب کی او زیره دا دی چه اللہ زمانگ نرازی دا دی منگ تا نصیب کی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.